السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. تاسو کولی شئ چې زموږ د خپرونې سره د ایمیل د لارې ځان وتړئ کنیکټ کوي. یعنې تاسو کولی چې د بنډار @ariana.television.com د لارې موږ ته ایمیل راولېږي چې خپرونه کې به شاملوم او د بنډار د فیسبوک پاڼه چې کومه ده هغلته تللی شئ او هغلته موږ ته خپل کمنټس پرېښودی شئ. د بنډار چې کوم انسټاګرام اکاونټ دی هلته موږ ته کمنټس او میسیجز رالیږلی شئ هغه به زه خپرونه کې شاملوم او دې سره سره تاسو کولی شئ چې زموږ زیاتره هغه لیدونکي چې هغه په خارج کې دي نو هغه د یوټیوب له لارې موږ ګوري نو هغې کولی شي د آریانا تلویزیون کوم یوټیوب چینل دی هغلته ولاړ شئ هغلته چې کله تاسو بنډار پروګرام ګورئ نو هغلته تاسو کمنټ لیکلی شئ هغه به هم زه په خپرونه کې شاملوم. بلې ها همدې سره ځمه د اشپزخانې خواته او ګورو چې اشپزخانه کې نن موږ ته یلدا جانه چه پخی. سلام نجیبه جان. یک سلام به تمام نه یک سلام رو دوباره کنین. ما که سلام طرف شما میم شما یک نفس بگیرین باز بگین السلام علیکم که مردم بشنون. صحیح گفتم دیگه. خب نه یک اونم شما گیرین سلام گرمو یک سلام ماموت گرم و جانانه به تمام بیننده عزیز. آلی صحیح آلی گرمم است جانانم است مگه واقع بگیم یک سلام گرم جانانه که او عزیز طریق نه جانانه می باشه نه گرم می باشه. خب من امروز میخوایم یک نوع ساسج است همراه سمارق زیتون که یک غذای ریجیمی صبحانه می باشه که یک صبحانه مکمل است یعنی یگان تا تنها تخم بانجورمی را یافتن پخته میکنن. خوش آمدید والا بسیار کاری عالی کردید میفهمید. نه این کامرا عالی صحیح عالی میتونید یک شات کلوز بگیرید برای خودت چی میگیرید نیم ساعت شد کجاستین صحیح خب اوکی خب صبحانه رو تیار صبحانه است بله یک صبحانه مکمل است که سمارق است ساسج است زیتون است واو نمک چینایی مرچ سیاه نمک عادی سیر بانجانرومیز بادرنگ است مرچ تازه است گشنیج و نانش هم من نان پرکی گرفتیم به خاطر از اینکه نان خشک زیاد چاق میکنه بازی نان پرکی که از وجمش کم است یعنی وزنش کم است نازک است یک قدر به چاقی ضرر نداره وزن خبر نبودم یک قدر زیاد نمیکنه. خب از اونمو نان افغانی که اسو که چای سبز چطور مزه میتا گرم خب باز دیگه چاقی رو باز دیگه بیبیده پولی باز کمارم بگو باز بیبی مثل رپیده واری بگم رویتم بازی قلان میشن همیشه که تو میکنی باز کلگی میگه تو رو مثال میده نه خودت خونام خدا خانه داری اولاددار هستی ما کی هستیم ما خود دختر هستیم ما نه روی مای قلب مقصد همیشه کم تو میگین باز دوستام هم تو میگن دوستام آدم شوین میایم حالا سعی کنیم که چند شده؟ یس ما جنگ باز پسان میکنیم خب بیا بریم. سره شوي ساسج مرخیړي او زیتون لازمه مواد ساسج 1 کیلو 100 افغانۍ زیتون 100 ګرامه 50 افغانۍ مرخیړي 100 ګرامه 50 افغانۍ رومي بانجان نیمه کیلو 60 افغانۍ گشنیز یوه دسته 10 افغانۍ بادرنګ 2 دانې 15 افغانۍ تازه مرچ او مساله د ضرورت وړ 200 او ورسره چې لس نورې کې دېرش خو یو سلو 215 روپۍ چې دي دا د دې ټول مصرف کېږي او په دې کې تاسو د سهار چای چې جوړي کوي او کومه ورځ چې رخصتي لکه د جمعې ورځ او تاسو ټول کینئ او څومره ښه خبره یلدا جان وکړه چې همیشه بس موږ چې ښه بریکفاسټ کوو یا د سهار چای کوو نو هغه به دا چې موږ یا هګۍ ټماټر کې پخې کوو په بانجانو کې یا موږ چې وکړو موږ قایماق او دا شیان خورو هغه هم ډېر ښه دي چې څوک یې لري کور کې او چا په قسمت کې خو واه او چې نه نو داسې هم سهار چای ډېر خوند کوي. خدا بیا څنګه اول د هیچ نگفتی که یا بله یا نه هیچ در قصه ما نیست گفتم دیگه نه نگفتی یا ما قصه در تخم پزی اول روغن مندازین دوستای عزیز بعد از این ساسچه به اندازی که دلخواه خودتان است توته میکنین اینه در روغن مندازین بعد از اون سمارق میگیرین هم توته میکنین مندازین بانجان میره وقتی که توته میکنین دوستای عزیز متوجه باشین که مغز زیر دور کنین او لوابش که به حساب لوابدار میشه باز مزه‌دار نمیه فقط تنها از می پوستش کنیم مغزش که پوستو کنیم پوستش باز توته کنین بانجان میرم پرتین نمک چینایی مرچ سیاه نمک عادی سیر زیتون یا کلش یک جای مکس سرخ کنین یک
تفت بدین سرخش کنین به خاطر که تفت چطور کم ذره او اضافه کنی یا نه؟ نه او اضافه نکن به خاطر که این ساسج ما است آتش کم ساسج است پخته شده است ساسج مرغ است سمارق ما سمارقای قوطی است پخته شده است زیتون متواجد به این است که یعنی زیادی اگر قوطی نباشه باز چی کنم؟ باز او را میتونن که بخار بدن به خاطر که سمارقای وطنی خود ما است و سخت است و رقم نمیشه مگه خوبش است ما بر شما میگم اونمو را بگیرین که باز بخار قیره نگیرین به خاطر که بسیات خوب نیست بسیط خوب نیست خب باز اگه میتونن که این دسترس باشه وطنی باشه باز رو یک بخار بدن بعد از باز میشه که در یخچال میشه آماده داشته باشن که صبح وقت شد ساسج آماده است این لف سمارق یک صبحانه خوبش برای خب بازی که تیار شد بادایی بند میکنی؟ نه بازو هر کس دلخواه خودش کس دلش که خواست مثل برگر واره جور میکنه ساندویچ واره یا شورمه واره کس دلش نخواست هم تو یک پشقابک میگیره یک توتنان میگیره نوش جان میکنه سایس شما اشپزیتان شروع کنین و من میرم طرف ایمیل بندار @arianatelevision.com باندې چې موږ ته کوم ایمیلز راغلي هغې کې یو ایمیل راغلی دا ایمیل خو به زه خامخا شاملوم دی خو زما عکس ته یو شعر لیکلی دی لیکلي سلامونه احترامات می قبول کړي نجیبه جانې څنګه یې ښه فامیل محترم مو ښه دی و شکر اول راضي ښه دی سفر مو په خیر تیر شو و په خیر تیر شو له ډېر وخته وروسته یو ځل بیا محمد هارون ناصریم خاص تا ته نجیبه جانې یو شعر ښه خو ستا تصویر دی چې پرې زړه ته تسلي ورکوم خو ستا تصویر دی چې پرې زړه ته تسلي ورکوو انجینیر صاحب که یې کود یې نه ورکړې بیا ما تا خبرې کوو خو ستا تصویر دی ګنې مرم له انتظاره خوږې خو ستا تصویر دی ګنې مرم له انتظاره خوږې خو ستا تصویر دی چې خوبونه مې حرام دی پرې خو ستا تصویر دی ورته ویښ یم تر سحره خوږې ډېر ښایسته شعر ناصري صاحب خو ډېر وبخه زه ډېره بدذوقه یم چې زه دا شعر ویلو استعداد نه لرم خو ما کوشش وکړ چې ستاسو مینه که ماته د ایمیل له لارې راغلی ده دا خپرونه کې شامله کړم ډېره زیاته مننه کور دې ودان خوشحاله اوسئ تاسو هم کولی شئ چې موږ سره د ایمیل د لارې موږ سره واوسیږئ او په منډه باندې یو بل ایمیل زه باید ووایم په منډه اصل ښه دا څوک دی سلام تقدیم نجیب جان خدمت اشپز برنامه یلدا جان و مهمان برنامهتان که تا حالی نرسیده آریانا تلویزیون زیبای آریانا خدا کنه که جور صحتمند باشین برنامهتان بسیار دلچسب می باشه با امید موفقیت های بیشتر تن امید که ایمیل مرا به خوانش بگردر با احترام مصطفی کریمی از ولایت زیبای لوگر از لوگر مصطفی جان بالاخره نمی در ایمیل ما خواندم برای ما یک قف محکم برای ما بزنین بله تشکر دمه شراغلاس یو بیا خپرونه بنډار له نجیبې سره او لیدونکو ستاسو میلونو د فیسبوک او د دې سره چې موږ خپرونې ته ډېر میلمانه راغوړی نن یو داسې میلمنه یو داسې خوراکۍ له موږ سره په خپرونه کې ده چې هغې ژوند کې ډېر مشکلات لیدلي دي خو په ځای د دې چې هغې کېنستې وه چې صحیح ده څه نشي کېدی نو هغې دا وایي چې کوم مشکلات ما لیدلي یا زه ګورم هغه بله نجلۍ ونه ګوري او هغه مشکلات چې دي هغه بل څه نه دي هغه د تعلیم باره کې خبره ده تاسو فکر وکړئ چې په دنیا کې نور نړۍ کې خلک سپوږمۍ ته ورسېده نور خلک لګیا دي ساینس کې څومره ایجادات کوي کوم ځای ته رسېدلي او راشي موږ نن هم زموږ خویندې زموږ لوڼه او موږ او تاسو د تعلیم دپاره جنګیږو ځورېږو او خبرې پرې کوو
د هغې عکس د دې موضوع او دا موږ په خپل بنډار انسټاګرام او په فیسبوک کې هم شریک کړی، کولی شي چې د هغې د لارې یا د ایمیل د لارې کولی شي چې موږ سره خپل نظر خپلې خبرې شریکې کوي. او خاص کر ورونو ته وایم چې دا وخت کوم لیدونکي دي نو موږ چې همیشه د پرمختللي افغانستان خبره کوو، موږ همیشه غواړو چې زموږ هیواد پرمختګ وکړي، نو زموږ خو زیاتره فیصدي ښځې هم دي، نو بیا د ښځو د تعلیم په باره کې موږ دومره پاته ولې یو، دوی ته د مشکلات ولې جوړو، د دوی په حق کې ولې نه یو. نو که بیا د دوی په حق کې نه یو نو بیا باید موږ پرمختللی او تعلیم یافته افغانستان فکر هم باید ونه کړو. راځئ چې د دې میلمنې په باره کې دغه ویډیویي کلیپ وګورو، بیا بېرته راستانه کیږو. د ګلالۍ افغان کورنۍ په 1992 زیږدیز کال کې له ډېرو مجبورۍ پېښور ته کډه شوې او دا په 1996 کال په یاد ښار کې زیږېدلې ده. اغلی افغان وایي چې په پنجاب ایالات کې ژوند کړی او په 14 کلنۍ کې له ښوونځي څخه فارغه شوې ده. له ښوونځي وروسته بیا د کورنۍ ستونزې او د پاکستان حکومت له ستونزو له کبله یې خپلو درسونو ته دوام ورنشو کړی. هغه وایي د ډېرو ستونزو سره سره بیا هم کوښښ وکړ څو نورو نجونو ته د زده کړو زمینه برابره کړي. اغلی افغان زیاتوي خپله کورنۍ په ډېرو سختیو راضي کړه څو له دې سره په دغه لاره کې مرسته وکړي. ګلالۍ افغان اوس هم له ډېرو ستونزو سره مخامخ ده خو خپلې لارې ته به دوام ورکوي. میرمن افغان وایي هدف یې دا دی چې په افغانستان کې نجونو ته تعلیمي برخه جوړه کړي، ځکه په وینا یې افغاني نجونې په تعلیمي برخه کې ډېر شاته پاتې دي. ګلالۍ افغان د خپل هیواد د پرمختیا لپاره له خپل کورنۍ څخه هم لرې ده. هغه وایي چې د خپل ولس او د حکومت ملاتړ ته اړتیا لري. بله ښه راغلاست ګلالۍ افغان. سلامونه نجیبه جانې، تاسو ته او د اریانا تلویزیون ټولو همکارانو او ټولو لیدونکو ته او زما یو درون سلام ګرانې تاسو ته. شکر، سلامت باشین. مننه. ګلالۍ زما ډېره ښه کشره چې دا اوږی د هغې د لارې باته ویل شو چې باید ګلالۍ راشي او هغې سره مرسته، نو زموږ خو نوره مرسته نشي کیدی. یو پلیټفارم دی دا بنډار د ټولو افغانانو دپاره دی، هغه چې خپل ځان دپاره او د دې هېواد دپاره څه کول غواړي نو د بنډار د خپرونې دروازې هغې دپاره همیشه خلاصې دي. نو دی چې ماته چې بیا کله ماته ګلالۍ خپل معلومات راواستول او ما ولیدل، ما وی چې زما خپل هم یو دا چې ټول افغانانو دپاره باید موږ سپورټ وکړو، موږ خپل افغانان باید د یو بل پر څنګ ودرېږو، بیا خاص کر نجونه چې کوم یو ښځینه چې موږ کوم یو موږ باید یو بل سپورټ کړو. نو ګلالۍ جانې تا ویلې چې تعلیم دې هم په پاکستان کې تر 10مه پورې ولې، هغې نه پس بیا څنګه چې موږ ټولو ته معلومه ده زموږ پښتنې کورنۍ چې دي هغه زیاتره نجونې دا نه خوښوي چې تعلیم وایي، د هغې جواز دی وایي نو موږ پرې کومه نوکري کوو یا موږ کوم وظیفې ته یې لیږو، بس دغومره بسه چې یو کتاب یو خط ووایي یا یو خط نوشته کړي، خو نه داسې نه ده څنګه چې تاسو ته هم معلومه ده. نو بیا تاسو دا پرېکړه وکړه چې راشئ کابل ته. نو اول خو راته دا ووایه چې په کور کې دا چې تر 10مه پورې دې هم درس وویلې نو دا د چا ملاتړ در سره و؟ ما خو اول د مور زیات ملاتړ ما سره دی چې مور د دې ځای ته رارسولې ما، او دویم دا چې ورونه مې خپله بې تعلیمه دي، تعلیمونه یې نه دي کړي، نو هغه مطلب دا فکر کوو چې زموږ خور که موږ اوس پښتانه په پاکستان کې پراته یې که دا زموږ د ورون نه مخکې د پلار به دې اورېدل غواړم چې هغوی اوس مریض هم دي، خو زه غواړم ځکه چې اول حق یا اول د څه چې هغه د مور پلار نو مور خو دې سپورټ کو ستاسو ویلي چې والد صاحب مو پلار مې سپورټ کوو، خو پلار مې بیا چې ورونو به مې دغه کو مخنیوی کوو نو پلار مې بیا د ورونو ته کشره یې ورونو خویندو کې که زه ورونو نه کشرم، یو ورور ما نه کشر دی، دوه ورونه چې دي هغوی ما نه مشر تا نه مشر دي. نو ورونو دې ویلې چې خلک به څه وایي چې خلک به څه وایي چې موږ پښتانه یو بیا خورې مکتب له ځي، خلک به موږ له پیغورونه راکوي. ګلالۍ جانې دا راته ووایه دا خبرې زه م اورم زموږ په فامیل کې هم دغه شته. دي زموږ زه ډېر افسوس سره وایم چې اوف بیا جړه، خو څه وکړم حقیقت دومره تریخ ده، دومره تریخ ده. زما خپل فامیل کې زما یو کزن چې هغه په ټولو ورونو کې ډېره تکړه وه او د هغې شوق ده چې هغه ډاکټره جوړه شي، خو هغې ته ویلي چې نه ته به درس نه وایې، ته به ډاکټره نه جوړېږي، هغه ډاکټره جوړه نه شوله. صحیح ده، خو هغه ورونه چې دومره تکړه نه دي هغه هر خوښ و هر مسلک چې هغې وخته هغه لاړه. دا زموږ او ستاسو انصاف ده.
دا زموږ او ستاسو افغانیت دی، دا زموږ او ستاسو افغانیت دی او دا زموږ انصاف دی. نو دا چې ته څه ګورې دا ما په خپل فامیل کې هم ډېر نږدې نه لیدلي دي. نو ته راته ووایه چې ستا په فکر ولې زموږ سړي دا فکر کوي چې دا یو غټ پیغور دی که زموږ خور یا لور لاړه شي مکتب ته؟ ولې؟ زموږ افغانانو کې ډېر زیات داسې یعنې دی وایي موږ پرې نوکري نه کوو څه دپاره پرې تعلیم کوو. زموږ مطلب دا دی هغې د یو پیغور غوندې دی چې موږ ته به خلک پیغور راکوي تاسو په خپل نجونو باندې تعلیم کوئ. ځکه ما خپله لیدلي دي کتلي مې دي ما سره دا ټول مشکلات دا ټولې ستونزې ما سره خپله تېرې شوي دي. نو نه پوهېږم ولې چې په افغانستان کې ښځې داسې د پامه غورځېدلي دي ځکه بېسوادي ده، سواد نشته دی، تعلیم نشته دی، تعلیم کم دی. خو زه دا ارزم چې ما د کوم فامیل خبره وکړه نو هغې کې تعلیم یافته هم دي، نو تعلیم یافته هم دي. د افسوس خبره خو دغه ده چې کوم خلک تعلیم یافته دي د هغوی فکر هم داسې دی. زه نه پوهېږم چې زموږ په هېواد کې تعلیم هم د ډېرو خلکو فکر باندې هېڅ اثر نه ده کړی. نو بیا هم د ورونو یا د جامې سره د جنګېدو وجنګېدې او لاړې مکتب ته، نو سخته به و درته دغه 10 کاله چې ته تلې که نه. نو والد صاحب درته نه ویلې چې کښېنه زه د ورونو یا د جامې د خلکو د پیغورونو زور نه لرم د خبرو؟ والد صاحب بس ډېره زیاته سپورټ کوله، خو د ورونو په مخ کې مې والد صاحب هم هېڅ نشل کولی. خو د مور سپورټ چې زما مور تعلیم نه دی کړی نو هغه د تعلیم په قدر ډېر ښه پوهېږي او مور ملاتړې زه دې ته رارسولې ما بیا مور مې بیا ما تقریبا یو میاشته پورې ډېر زیات مبارزې وکړې خپل ورونو سره. نو هغې نه پس بیا ما ته د نښم او د لسم د دې څنګه څنګه دې ته راضي شو چې باید ته نه هم لسم کېناستل ما وله کلکه کېناستل ما هغې ویل نه ما ویل ها هغې ویل نه ما ویل ها ما نه ځي کوم هغې ویل اجازه نشته دی. یعنې یوه شپه وله زه پوره کېناستل ما خپل ورور ته چې ما له اجازه راکړه زه تعلیم کوم. یو مې وړه خور وه یوه زه وم نو ډېر ما مجبوره کوم اخر مجبوره شي راته یې ویلې سمه ده تعلیم. او څنګه وې درس کې چې دروغ ونه وایې نمره ولې؟ نه وله رښتیا دله ووایم ما چې دی نو دغه 5 نه نیوله تر نښمه پورې ما په خپل کور کې دا زده کړې کړي دي. زه مکتب لا نه یم تللی خپل کور پرایویټ دی ویلې؟ نه پرایویټ مې خپل ځان نه یعنې ما خپله ځان ته داسې یو ډیلي دغه مې جوړ کړو روټین مې جوړ کړو ما خپله هم هومورک خپل ځان ته راکو دغه کوو لیکو مې بېرته مې هغه یو ټیچرې په څېر باندې بېرته هغه لیکو او چک کوو مې. نو بیا تاسو د میټریک سرټیفیکیټ بیا څنګه؟ بیا داسې خو دغه 2010 کال کې نو بیا زه خپل پلار ته کېناستم ورون ته کېناستم چې ما دومره دغه کړی دومره قابلیت سره لرم چې زه د دې لسم او د نښم اګزام ورکړم. نو هغې نه پس هغې ما ته بیا اجازه راکړه. نو ما په 2 کالو کې تقریبا ما د 10 کالو دغه درسونه چې دغه ما وویل. سیریسلی یو کس چې استاد نه لري ما خپل ځان له خپله یعنې یو استاد او یا شاګرد او زه دا درته وایم چې پاکستان کې درس ویل کومو خلکو چې ویلی هغې ته معلومه ده چې 9 او 10 چې دی بورډ اګزام دی خلک په یو امتحان کې نشي پاس کولی. تاسو یو امتحان کې بلکل آفرین. یعنی موږ افغانان څومره با استعداده یو څومره قابل یو او بدبخته په دې باندې یو چې د کتاب او د قلم سره دشمني لرو. نو ځکه خلک موږ ته بارود رالیږي ټوپکې رالیږي وژنې مو وینې مو تویوي او موږ ناست یو او په دې تمه یو چې سوله به راځي. نو سوله به څنګه راځي وروره چې ستا د قلم او د کتاب سره دشمني ده او د کتاب او د قلم نه چې لرې پاتې شي خو تیاره کې. په دې موضوع به تاسو هم کوئ چې موږ سره خپل نظر شریک کړئ د فیسبوک د لارې د ایمیل د لارې د انسټاګرام د لارې. دمه باخلود ما سره ناصره ګلالي جانه خبرو ته به ادامه ورکوو. دمه شراغلاس یوه وارې بیا خپرونه بنډار له نجیبې سره او له ما سره ګلالۍ جان ناسته له هغې سره خپلو خبرو ته دوام ورکوم او زما
د دغه دپاره د انسټاګرام یا د فیسبوک خواته هم ځم خو ما ستاسو نه دا پوښتنه کوله چې اوس چې ته دلته راغلې افغانستان ته نو په کوم سوچ په کوم فکر راغلې څه کول غواړې؟ اوس اول خو زه غواړم خپل تعلیم دپاره یو زمینه برابره کړم ځکه چې خپله تعلیم وکړم نو بل له به تعلیم ورکړم نو اوس په دې کارونو باندې بوخت یم چې هغې نه مې کوم اسنادونه راوړي دي هغه دلته دغه کړم او غواړم چې مخکې تعلیم خپل شروع کړم نو اوس رانه وخت تېر شو نو انشاءالله را روان کال له به خپل ته داخله وکړم په مکتب کې او ورسره سره یو مؤسسې کې کار کوم د انجونو تعلیم په اړه باندې هغه انجونې چې په تعلیم کې کوم مشکلات لري ستونزې لري غواړم هغه ستونزې ورته حل کړو دغه خو اخرنۍ مرحله ده هغې ته به وروستو راځم اول خو په خپله ته مشکل لري د دې دپاره چې باید ته تعلیم وکړې بلکل او دا مشکل حل لرم نو دا راته وایه چې فامیل دې دلته نشته په افغانستان کې هغه په پاکستان کې دی دلته ته تره کره اوسېږې نو څنګه کولی شي چې تا خپل ژوند مخکې ویسې دا چې د بل سره مرسته وکړې هغه خو ډېره لرې خبره ده په خپله باید خپله مرسته څنګه وکولی شي ته دلته چې افغانستان ته راغلې په دې سوچ باندې چې باید تعلیم نو تعلیم خو دلته موږ هم دغه ژړا کوو چې دلته مشکل د تعلیم نه د خلکو فکر داسې دی نو ته څه وایې چې دلته به تا سره مرسته وشي هغه خوب چې د تعلیم ته ګوري هغه به پوره شي په افغانستان کې؟ والله ما ډېر زیات مطلب په افغانستان کې ډېر زیات خلکو ما سره ملاتړي کړې ده هم د حکومت لخوا هم د ولس لخوا ملاتړي را سره کړې زما په هدفونو کې او زما په تعلیم کې ما سره دا وعدې را سره کړي دي په تعلیم کې در سره کومک وعدې هو دې ته دې فکر چې دلته خو وعدې ډېرې کېږي په دې وطن کې خو دا ده چې وعدې باندې باید وفا وشي که نه خو زه دا چې دمې ته تلو د هغې نه مخکې موږ دا وویلې چې مثلا تا په کور کې درس په خپله ویلې بیا ولاړې امتحان دې ورکړه او ته پاس شو نه دې نه دا معلومیږي چې نامخدا ډېر ښه مازغه لري بااستعداده یې خو صرف دا ده چې تا ته باید موقع درکړي شي تا ته یو سپورټ درکړي شي تا وویلې چې حکومت باید له ما سره مرسته وکړي حکومت باید تا سره څنګه مرسته وشي؟ زه غواړم هایر ایجوکیشن وکړم په افغانستان کې ښه ایجوکیشن وکړم چې بل زه ښه ایجوکیشن ښه تعلیم ورکړم د تعلیم مرسته غواړم حکومت نه تعلیم کې مرسته راسره وکړي چې ما ته ښه ایجوکیشن یعنې بیټر ایجوکیشن دغه یعنې ښه ایجوکیشن د معنا دا ده چې مثلا تا ته داسې زمینه مساعده شي یا مثلا کوم چې تا لسمه پورې ویلې دلته خو 12مه پورې که نه مثلا هغه یونیورسټي یا دې کې درس ویل غواړې هغه نو ظاهره خبره زموږ خپرونه خو ډېر خلک ګوري اټینډ کېږي دې نه نو دغه خور چې واقعا د تعلیم دپاره راځي نن موږ او تاسو ته دا سوال کوي چې باید زه ما ته موقع راکړي یا ما ته زمینه باید مساعد شي زه تعلیم وکړم نو دا خو زموږ د ټولو وظیفه جوړیږي چې موږ باید دوی سره مرسته وکړو د تعلیم په سلسله کې ښه اوس بېرته دې خبرې ته راځم چې ویل کېږي چې ښځه ډېره زیاته کمزورې ده نجونې ډېرې زیاتې کمزوري نو تا دومره غټ زړه څنګه وکړه چې ته باید د خپل ورونو یا د فامیل یا د ټولنې مخې ته ودرېږې او وجنګېږې؟ زما وړوکوال نه تعلیم سره ډېر زیات هر جنۍ شوق یې او علاقه یې ورسره او بیا د الګو یا ایډیل یا څوک دې کتل چې زه غواړم د دې غوندې وجنګېږم یا د دې غوندې مخ پر ولاړه شم یا داسې وکړم یا دا چې کولی شي زه څنګه نشم کولی نو داسې کوم شخصیت دې په نظر کې شته؟ زما ایډیل غازي امان الله خان و د هغې هسټري او د هغې تاریخ چې ما کتو نو ما خواهش دا کوو چې زه هم د هغې غوندې وکړم هغې چې کوم تاریخ په افغانستان کې پیدا کړ موږ 15,000 کلن تاریخ لرو په افغانستان کې نو اول خو کوشش وکړو موږ خپل تاریخ را ژوندی کړو بیا که نه شو کولی موږ باید داسې یو اقدام وکړو چې موږ یو نوی تاریخ پیدا کړو په افغانستان کې نو زما ایډیل غازي امان الله خان دی نو کوشش کوو چې موږ په افغانستان کې یو نوی تاریخ خپل د تعلیم د لورې را پیدا کړو. صحیح. نو مخکینۍ پوښتنې ځواب راکړه چې څنګه دې دومره زړه وکړی شو چې د دې ټولو خلکو مخې ته ودرېږي او وجنګېږي او راشي دلته؟ ډېر مشکلات او ستونزې مې ولیدلې نو ډېر مشکلات او ستونزې چې ما خپله ولیدلې د نورو جنکیانې مې مخې ته راغلې یعنې زه په یو آباد هېواد کې اوسېږم یو پرمختګ کړی دغسې هېواد کې اوسېږم نو ماله د افغانستان فکر او سوچ راغی چې په افغانستان کې نجونې سره به څومره مشکلات وي په تعلیم کې به څومره ستونزې لري هم فامیلي ستونزې هم بیروني ستونزې لري نو بیا هغې نه پس ما د خپل فامیل رضا کو په دې خبره باندې چې زه افغانستان ته هم خپلې زده کړې کوم هم نورو سره غواړم کومک وکړم نو په دغه باندې ما اوکې
اوس زما د بنډار د انسټاګرام خواته ډېرو خلکو دلته موږ ته کمنټ پرېښي دي راځئ چې هغې خواته ولاړ شو. همت وایي بریالي دي وي له نجیبې سره ډېره مننه. بریالیتوب دي وي زموږ ټول افغانانو سره، خو صرف په ویلو باندې څه نه کېږي، موږ باید پریکټیکلی اکشن کې زموږ په کارونو کې په کړو وړو کې باید دغه هڅه معلومه شي. سلام نجیبه جان قند مقبول بسیار یک برنامه زیبا است و خودت بسیار قند دختر هستی. برنامه تان را هر شو فالو میکنم، کولگی را انرژی میده. تشکر. خواهر قند اینستاگرام اکانتت با نام کوین ان است. د خدای ډېر شکر ادا کوم چې زما په شخصیت کې لږ کم دومره شي اچولي چې ستاسو غوندې لیدونکي مثبته انرژي واخلي، په مخونې مسکا راشي او د ګلالۍ غوندې خویندې سپورټ کړی شمه. صرف ګلالۍ نه، که زموږ نور څومره افغانان دي، که سړي دي، که نجونې دي، نو دا شکر باسم د خدای. او بیا هم موږ سره څوک دي. سلام نجیبه جانې، خدای دې وکړي چې ته همیشه خوشحاله ارامه اوسې. زه مریم له فرانس څخه یم، ته مې ډېره خوښه یې. مننه مریم جانې د فرانس څخه، کور دې ودان. بیا هم خو یک سوال کده، فارسی باندې پوهیږې ګلالۍ؟ بیخي نه پوهیږې؟ ښه، زه هم بیخي نه پوهیدم، خو دا یو کال چې دلته راغلی یم نو اوچ دا یو کال کې چې راغلی یم نو ما فارسي همکارانو سره لږ لږ ویله، دومره مې زده کړې چې دا اوس داسې ښایسته فارسي کې خبرې کوم. ښه، کریم سروری به اینستاگرام کې موږ ته لیکلي سلام علیکم نجیبه جان، چی قسم مفکوره مردم ما را تغییر بدیم که دخترهای خود را از درس و تعلیم محروم نمایند. یعنی دا وایي چې څنګه څه وکړو چې موږ د خلکو سوچ فکر مفکوره بدله کړو چې هغې خپلې خویندې لوڼه مکتب ته پرېږدي. ته څه وایي چې وکړو؟ موږ خو اول باید زه داسې خبرې وکړم یا داسې کوم کار وکړم چې هغه خلک انسپایر شي، متاثر شي زموږ د کارونو، او خپل لوڼو ته او خپل خویندو ته هم اجازه ورکړي د تعلیم. خو مشکل دی دا کار، خو ناممکن دی. موږ کولی شو هغه د خپل سوچ او د خپل تعلیم د لورې دې خبرې ته راضي کړو چې خپل لوڼو ته او خپل خویندو ته هغه د تعلیم اجازه ورکړي، ښوونځي ته پرېږدي. صحیح ده. دا راته ووایه چې اوس ته پخپله یو خو دا چې تاسو ویلي چې حکومت، خو زه دا فکر کوم چې کله هم زه پخپله هم د داسې یو فیملي نه راوتلی یم چې خامخا پښتانه فیملي همیشه د تعلیم دپاره دا راته دومره جنګېږي، نو دا چې بیا په تلویزیون کې یا کار وکړي، دا چې زما خور نامخدا اوس ډاکټري خلاصه کړه، نو هغې هم ډېر مشکلات لري، هر یو کس په خپل ځای کې. نو دا راته وایه چې ته که د کور والا ملاتړ در سره نه وي، تر څو به ته یوازې وجنګېږې که حکومت تا سره مرسته وکړي؟ زه اوس داسې غواړم زه دغسې خپل ژوند کې داسې کارونه وکړم چې د خپل کور والا اول متاثر کړم خپل ځان نه، چې زما شاته اول هغوی ودرېږي. بلکل ځکه چې هر څه وکړي که نه، خو چې د کور خپل کور، ځکه چې کومه هم نجلۍ وځي هغې ته د پلار، د ورور یا د خپل خاوند د مرستې یا د ملاتړ ډېر ضروري. هغه ټولې دنیا سره جنګېدی شي که هغه وګوري چې زما شاته زما پلار ولاړ دی یا زما ورور ولاړ دی یا زما خاوند ولاړ دی، نو هغه ډېره ډاډه دي. ځکه دا زه خپل شخصي تجربې نه درته وایم. نو بېرته راسره کېږو ستاسو ایمیلونو یا د فیسبوک خواته به هم ځمه، فرشته جان سره به نورې خبرې هم کوم. او دا چې فرشته جانه خو پرون نو ګلالۍ جانې سره به خبرې ته ادامه ورکوم، خو دا وخت له موږ سره دمه را دمه اخلو، بیا هم بنډار له نجیبې سره. یو وارې بیا راغلاست بنډار له نجیبې سره. زما د بنډار فیسبوک پاڼې خواته وګورم چې کومو ملګرو موږ ته دلته
پیغامونه پریخي کامنټ پریخي هغه خپرونه کې شامل کم. نوید یک نوید لیکلی یک روز چند تا سرمایه‌دارای کشور دعوت کنین یک بخش مخصوص خیریه جور کنین تا که به اطفال خیابانی مردم فقیر بیچاره کمک همکاری شود. این قسم برنامه جالبتر و پربیننده تر خواهد بود. ممنون. really؟ شما فکر میکنین ما اصلاش فکر نمیکنیم. شما فکر میکنین این کسایی که بلوت پروف و کت موتورای کلان میگردن اونا قبول میکنه؟ really؟ اگر قبول میکردن و زه خو یم هغه چې هغه لږ زکات یې ویسي نو زموږ به دغه حل نه وي دا چې کوم حل زموږ دی. صحیح ده؟ ښه. او د څوک دي؟ سلامونه او نیکې هیلې میرمن نجیبې تاسو ته او ستاسو قدرمنې میلمنې او یلدا جانې ته ستاسو پروګرام ډېر زیات په مینه ګورم. سمیع الله یم د ایران د یزید څخه. اوکې. بیا هم څوک دي دلته نور؟ ډېرو خلکو موږ ته کمنټونه پرېښي دي. ښه. سلامونه او نیکې هیلې نجیبه جانې، یو خاص سلام ملي اردو سرتیرو ته او د افغانستان کډېدلي ولس ته او یو خاص سلام ستاسو میلمنه ګلالۍ جانې ته. ښه ګلالۍ جانې، اوس دا راته ووایه چې ته په خپله په افغانستان کې د چا ملاتړ ته زیاتره ضرورت لري؟ اول خو فامیل ډېر ضروري دی. صحیح ده؟ تا مخکې ویلې چې که زه خپل فامیل متاثره کړم، یعنی هغې یو کار وکړي او کوم خوب چې ته لرې هغه رښتیا شي نو بیا که هغې تا سره ودرېږي نو زه خو د دې په حق کې بیخي نه یم. ځکه چې کله ته یو ځای ته ورسېږي بیا تا ته د هغې ضرورت نشته، تا ته اصلي ضرورت اوس دی. تا ته د هغې د ډاډ د ملاتړ ضرورت اوس دی. بیا چې ته څوک شې نو زموږ خو دلته دا دی چې هر یو کس خان شو او جیب یې غوړ کالي اغوستي په غټ موټر کې ګرځېږي نو بیا خو ټولو پسې منډې وهي. صحیح ده؟ خو دا چې ته اوس د کوم مشکلاتو نه تېرېږي، د کوم درد نه، د کوم تکلیف نه تېرېږي، دغه وخت کې سړي ته خپل فامیل خپله وینه مهمه چې باید ورسره ودرېږي. او زمونږ نیکې هیلې له تا سره دی. زه اوس دا غواړم چې ډېر خلک به تاسو ګوري نو زمونږ د افغانستان چې دا وخت کوم خلک دي هغه له تا سره څه مرسته کولی شي، حکومت د کومې لارې تا سره مرسته کولی شي، که دا راته د کومې لارې څنګه وکړو؟ زه اول خو د ولس ملاتړ له هغه مهمه ده که نه؟ مهمه ده چې د ولس ملاتړ یې ترلاسه کړم. نو ولس نه بعد بیا د حکومت ملاتړ یې ضرورت لرم، ځکه چې ملاتړي یو لاس د شاته نه هغه کس هېڅکله مخکې نشي تللی. ښه، داسې خو ډېرې نجونې موږ لرو که نه چې هغه فعال مدني دي او هغې وایي چې موږ نجونو دپاره کار کوو، موږ خیریه کارونه کوو، دا کوو دا کوو، نو هغې د ګلالۍ شاته ولې ودرېږي؟ ګلالۍ باید ولې سپورټ کړي؟ څه خبره یې باید؟ اوس زه خپله په افغانستان کې ډېر زیات ملاتړ چې لرم او ډېر زیات همکاران چې لرم هغه د نارینهو لخوا لرم. نارینه یعنې زیات تعلیمي برخه کې چې څوک کار کوي نارینه هغه زیات سپورټ کوي او ملاتړي مولا ډېره زیات کوي. د نجونو لخوا لا دومره سپورټ زه سپورټ نه لرم چې نجونې ما سپورټ کړي. او نه زما خپله هم ډېره یو وړکۍ تجربه په افغانستان کې دا شوې ده چې د نجونو دا چې موږ د نجونو نه خپل افغانان چې افغانان سپورټ کړي دغه رواج ډېر کم دی. ډېر کم دی. زه چې دلته راتلم ما خپل یو ریپلیسمنټ په یو بل چینل کې ورکړه که نه، هغه اوس راځي ما سره ښکاران جنګوي. نو زه دا یم چې زما خو مقصد د دې دا و چې یوه نجیبه باید په میډیا کې ونه اوسېږي. ډېرې نجونې چې هغه علاقمندې دي، هغه غواړي چې راشي، نو د یو خور په صفت موږ باید یو بل سره ودرېږو، موږ یو بل سپورټ کړو، یو بل ته لارې هوارې کړو. خو دلته غم دغه دی چې موږ بخیل یو، په ځای د دې چې موږ ته یو کس لږه لاره سمه کړي نو موږ هغلته چې لاړ شو نو په ځای د دې چې نور خویندو ته لاره سمه کړو، نور افغانانو ته لاره سمه کړو، موږ هغلته شیک ودرېږو په لاره کې چې نه زه به نور هېڅ چا ته لاره نه ورکوم، نور به څوک نه ځي. دغه بخیلي ده چې موږ پرمختګ نه کوو. کومه ورځ چې موږ افغانانو بخیلي پرېښوده د یو بل سره، د یو بل په پرمختګ په خوشحالۍ باندې موږ خوشحاله شو او پرېمښودل هغې خپل کار ته، نو زموږ هیواد به جوړي. اوس دا راته ووایه چې ته وایې چې ما زه غواړم چې د نجونو د تعلیم دپاره کار وکړم، نو تا یو خیریه بنسټ تا ویلي چې زه پرې کار مې شروع کړی ده چې هغه باید جوړ کړي، نو هغې به بیا څه به هغې کوي
په افغانستان هغې کې به هغه نجونې چې د کورنۍ ستونزې یعنې په کوروالی نه پرېږدي مکتبونو ته هم پلار یې مور یې یا نورې کوم ستونزې یا بیرون کومې ستونزې هغه ستونزو سره مخامخ وي د تعلیم په اړه نو هغې ته موږ غواړو تعلیمونه ورسو. یوازې زموږ کار یوازې په کابل کې نه دی، زموږ کار په 40 ولایتو کې باید موږ دا کار پیل کړو. خو دا به واقعا ډېر وخت واخلي، ډېر وخت به واخلي، بالکل صحیح خبره ده. خو دا چې ته باید همت د لاسه او حوصله د لاسه ورنه کړې ځکه چې اول ستا تعلیم ډېر زیات مهمه ده. بالکل اول زما تعلیم نو دلته ته د کاکا سره دې اوسېږي. بالکل کاکا دې څه وایي دې ټول خبرو باره کې؟ کاکا مې ډېر کلک ملاتړ دی، زما ملاتړ دلته کاکا کوي. ډېر عجیبه نه ده که نه؟ لکه د خپل ابۍ راوړی، د خپل مور راوړی، مخالفت کوي. عجیبه خو ده ډېره. او تره آفرین دی داسې تره ته، سلام دی داسې تره ته چې او تره همیشه د پلار په ځای باندې چې هغه د خپلې ورېرې ملاتړ کوي. او زه دا پوهېږم چې هغه دپاره دا ډېره سخته ده، ځکه که ته یو وارې د خپل ورور نه واورې هغه به د خپلو ورېرو نه څو وارې اوري. او هغه اورېدل ډېره سخته په دې ده چې تا ته ځکه معلومه ده چې کله ته مکتب ته ځې تا ته پلار وي چې زه د ورونو مخکې نشم درېدلی، خو ستا تره درېدلی. آفرین او خدای دې هغې ته اجر ورکړي. او که ستا په وسعت باندې چې ستا ژوند جوړ شي او ستا په وسعت باندې د نور نجونو ژوند جوړ شي نو دا به ډېر غټ د ثواب کارمي چې د هغې ثواب برخه چې د هغه به ستا د تره او د هغه ټوله کورنۍ به پکې هم حصه دار وي. ښه، اوس دا راته وایه چې که کوم خلک غواړي چې تا سره مرسته وکړي، صحیح ده، نو ستا موسسه چې دا به څومره وخت کې جوړه ده؟ دفتر لري یا نه لري، یا په هغې کار روان دی، یا جواز دا شیان دې خلاص کړي دي؟ اوس پې کار روان دی، کار پې روان دی، خو زه خپل تعلیم دی دغه کارونو کې لږ مصروف یم، هغې نه مې ځان یو ډډې کړی دی. نو د خپل تعلیمي کارونه مې سرته ورسوم، نو انشاءالله هغې باندې موږ عملي کار شروع کوو. ښه، صحیح ده. نو دا کار خو یوازې نه کېږي. یوازې نه کېږي. صحیح ده. نو دا راته وایي چې په افغانستان کې د ننه څوک دي سپورټر دي، ملاتړ دي د خپل فامیل نه بغیر، د خپل کاکا نه بغیر نور څوک دي چې هغه تا نه ملاتړ کوي په دې کې تاسو سره؟ زه خپله زما خپله ډېره ګران نږدې ملګرې مې ده، هغه خپله زموږ دواړه په افغانستان کې لکه مسافرۍ غوندې زموږ دواړو کورونه پاکستان کې دي، پښتنه دراني نومیږي، هغه کور هم په کوټه کې دی. نو هغه زما ډېره کلکه ملاتړ کوي او زما همکاره ده. ستاسو همکاره ده؟ همکاره مې ده. ښه، صحیح، ډېر ښه. ښه، نو دا راته وایي چې په خپله ته په دې اخره کې دا وخت به که ستا ورونه کیدی شي کوم ځای کې وګوري دا پروګرام، څه ورته ویل غواړې؟ صرف خپل ورونو ته نه، ټول افغانانو ته چې هغه سړي ټول چې هغه دا وایي چې به زموږ خور یا لور درسونه وایي. زه هغې ته هم دا ویل غواړم چې خپل لوڼو ته، خپل خویندو ته اجازه ورکړي چې هغوی تعلیمونه وکړي، مخکې لاړ شي، زموږ هېواد پرمختګ وکړي، ځکه د نجونو تعلیم چې دی هغه د هېواد پرمختګ ده. صحیح. خدای دې وکړي چې ستاسو خبرې د هغې په دې کلکو زړونو باندې اثر کړی. ګلاله جانې کامیابه اوسېږي، کور دې ودان، او زموږ مرسته ملاتړ له تا سره دی. لیدونکو دمې خواته به ځو، دمې نه به بیرته راځو، خو زه به دا وایم چې نو 21مه پیړۍ کې یو موږ او بیا هم د تعلیم دپاره جاړو، جنګ کوو، منت کوو، سوال کوو، زموږ خویندو ژولۍ خورې کړي موږ ته، او موږ افغانان بیا هم نه شرمېږو، بیا هم نه شرمېږو. دمه واخلئ. راغلاست بنډار له نجیبې سره. همیشه د افغانستان بیرغ موږ په خپل په انسټاګرام کې او په فیسبوک کې په سوشل میډیا کې کله په مخ جوړ کړی، کله مو په سر تړلی، کله په اوږو اچولی، او چغې وهو چې امن غواړو، سوله غواړو، او غواړو پرمختللی افغانستان غواړو. او دلته راشه په 21مې صدۍ کې موږ خویندې زموږ نجونه د تعلیم دپاره ژړېږي، سوال کوي زموږ څخه
او خبرې خو نه دي چې هو څومره غټې غټې خبرې مونږ وکړو چې زه دا یم او چې زه دا یم. اصلیت مو دا دی صاحبه، دغه یو مونږ. انسټاګرام خواته ځم ګورم چې تاسو مونږ د څه رالیږلي دي. ښه، سعید رضا احمدي مونږ ته لیکلي چې ډېر نجیبه سلام ټول بنډار ټیم ته سلام لیکلی او ګلالۍ لیکلي چې زاور پراود زموږ افتخار ده او انسپریشن ده هغه ټولو غریبو نجونو دپاره چې د هغې فامیل هغه د تعلیم په لاره کې نه سپورټ کوي، حمایت یې نه کوي. وایي چې نپولین ویلی دی said give me an educated mother I'll give you a better nation. نپولین دا ویلی چې ته ماته یو تعلیم یافته مور راکړه زه به تا ته یو ښه قوم درکړم. دا نن چې زه ته زمونږ نورې خویندې په دې کابل کې په دې ښار کې په لاره نشو تللی، سل خلک پسې اوازونه کوي. دا نن او موږ تاسو چې لکه هغه ورځ یلدا جانې ویلې چې لارې بندې وي زه پیاده راتلم تر دیزې پورې د خلکو سترګو وخوړم. دا قوم څوک دی؟ دا موږ او تاسو یو دا قوم. د هغې وجه دا ده چې موږ تعلیم نه لري یو، ځکه نن موږ دغه ځای کې نه. یلدا خوب چیز پخته کردی بیشک تاس والا. به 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 څومره دا به مزې کوي. های های به اجازه دست میزنی؟ دیار سترګې په ما خواږې لګي، دیار سترګې په ما خواږې لګي، ګرانې زه چې کله ستا سترګې ته ګورم برک سره مې دبل اشارې لګي. واه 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 واه. امروز آمدیم که نجیبه که تو دیگه حسابی کنم خلاص دیگه. Excuse me حسابی چی؟ حسابی از اینمی که دیگه حساب عاشقی ده دیگه معلوم کو دیگه گپشه. د چی شی عاشقی څه وایې؟ ما هیچ وخت عاشق نشدیم و فکر نمیکنم که شام. خب امیر روز اول که میجا کوچ آمدی دمی کوچه ما که استاد شده مرا نگفتی که دیگه مرا دیدی پشت طرف ما دوت روی طرف دیوال بگی؟ خو صحیح څه؟ گفتم چرا؟ گفتی از خاطر که از پشت سر اکشای کمار واره معلوم میشی؟ که کمار دا واورده که دی زن پانسیگی. ای خو روز اول از خودت بودک نه؟ و دوم دیگه دروغ؟ په سپینو سترګو دروغ وایي. ما نجیبه سایکو در زندگی ما دروغ نمیگم. یگانه چیزی که من میگم در زندگی دروغ نمیگم. و دیگه کارت بخیله. از روزی که عکس جورایی ما را در صفحه بندار انداختی، چیزی که فرندای فیسبوکی ما بوده، چیزی که چی بود کلگیش ما را بلاک کرده. چرا؟ از خاطر میگه که نامزادت عکس انداختی. مگه تو به استاده اگه نجیبه نامزاد بچی بکنه اگه این آگاهی آلاروسی میکرد 2 تا بچهش در پارلمان کاندید میبود. بد کردی. بیرونش مردم کشته درونش آقا بیادره برو پشت گپ نکرد. دا ټوله ورځ ناستی او زه اوس پوه شم شاته زایده م خاندي دا زایده دی دا ټول سکرپټ جوړ کړي او زه ساده دی راوغواړم دا چې سکرپټ ته ماتې دا خبره خو پکې نه وه. و یک چیز دیگه بیخي نه پوهېږم بیخي مخالف وسلوال دي چې زه ورته څه وایم هغې جواب نه راکوي، خپله کیسه لګیا دی. خپلې بابولالې وایي دا ما چې درته څه ویل په هغې خو هېڅ ریاکشن رانکړه. ولی خب ریاکشن تو خود چیز نمیگی من ریاکشن بتم خود تو بنف خود میگی من بنف خود میگم. افغانستان کې دغه مشکل هر کس په خپله فایده پورې لګیا دی. و یک چیز دیگه مشکلی که داریم ما قریب از خاطر تو در شفاخانه بستر شوم. چرا؟ کلگی در خانه کینو میخورد، کینو را پوست میکرد میخورد. من گفتم باش که حاجی صاحب بفهمه کینو را کت پوستش جفتک زده رفتم که عاشق نجیبه هستم. پدرم به امبولانس زنگ زد بیاد از شفاخانه بستر کنه که بچه‌م دیوانه شده. این کل از خاطر تو است. خب و یک چیز دیگر را متوجه باش. تو گپ زده برو ما یک کامنت در فیسبوک پیدا کنم. خب تو کامنت در فیسبوک پیدا کو ولی یک چیز دیگه میگم نجیبه یلدا خوب بشنو. دیگه که سر دختر همسایه عاشق میشه سنگ مندازه نه؟ اگه ما بم به سینه انداختم خویی را بفهمی دیگه ما رفتیم یه حساب. بیشین تو کار داریم. گپ تا ادامه بده تا که ما اونم کامنت خود پیدا کنم. برو زیاد گپ نزن. کدام کامنت پیدا کنی؟ تو قربان تو گپای تو ادامه بده. گپای من دیگه نمی گپ است نجیبه جانی از مو آدم های خو
که یک خب دختر کامنت ما پیدا شد. خب از ما آدمایی است که به حساب یک دختر در خانه پدر چقدر به مشکلات درس میخوانه نه او میخواد که ترقی کنه پیشرفت کنه در زندگی خود یک کمک که سنش بالا رفت باز میگه والا فلانی عروسی نکرد اگه عروسی میکرد حالا بچهای جوان میداشت اما در این فکر از این نبوده که تحصیل خود ادامه میده به خاطر که مشکلات سر خانما زیاد است اگه در خانه پدر ادامه نده خانه شوهر بره باز میگه ما رسم رواجای از خود داریم نمیمانند که وظیفه بره نمیمانند که درس دیگه بخوانند نمیخورم یک دانه گوشت خوردم نیم دقیقه سر ما خدا گفتی خدا نه نجیبه جان یکم پیشرفت کرده میبینی که پیشرفت داره میبینی خوب است آمدی میگی که چی پیشرفتش همیال در غیرت ما سر خورده در پشت موترها وقت سعی میکرد عکس پریتی بود تا عکس نجیبه است عکس نجیبه واو تاسو کولی شئ چې اوس لاړ شئ ما کمنټ پیدا کړو ډیره مننه این مسئله را حل که گفته بهت خبرت کرده خلاص دیگه مسئله را حل که بخاطر خانه تو لطت کنه خانه بریگی خب فیسبوک خواته زمان دا څوک دی محمد ناصر زبیری و سلام نجیبه جان هیله ده چې روغ او جوړه صحتمنده اوسیږي او هلمند څخه که کمنټ پرېښی دی او دا چې دا ولې موږ څه ګناه کړي زموږ کمنټ نه وایه دغه رسا کمنټ مې ویلو سلامونه ونیکې هیلې مومنې نجیبه جانې عبدالهادي عمرخیل د کندوز اوسیدونکی یم او ستاسو برنامه تل ګورم او ستاسو نه هیله کوم چې یو ورځ شهزاد محمدي د کرکټ ټیم لوبغاړی میلمه کوي ست خوند به وکړي شهزاد جان محمدي په سترګو ولې نه ټول د کرکټ پلیئرز چې دي په سر سترګو بنډار د هغې خپله خپرونه ده موږ هغې ته همیشه زموږ د خپرونې دروازې هغې ته خلاصې دي چې کله هغې سره وخت وي او هغوی وغواړي نو راتلی شي خو سبا زه دا درته وایم چې سبا باز محمد مبارز زما میلمه دی او لایف خپرونه ده تاسو هم کولی شئ چې د ایمیل یا د فیسبوک یا د انسټاګرام د لارې هغې کې برخه واخلئ او موږ ته پوښتنې راولېږئ موږ به هغه خپرونه کې هم شاملوو او دا وخت چې ده زه ګورم چې دا څومره ښایسته خواړه دې تیار کړي دي کدام کامرا ایرا میگیرن camera 1 or 5 or crane or 2 or 3 او 5 اوکی عالی بس است چهره نجیبه نیست که مردم زیاد دیری رو ببینن انسان تو خود سایز بسیار خوب این نعمتی نمیگه خوب شو میگه نجیبه رسولش بگیرین سایز اوکی دا خواړه تیار شو ډیر خوندور تاسو هم کولی شئ چې سحر چای د پاره ځان ته تیار کړئ یلدا جان بسیار عالی تشکر خب و کسی خدای پامانی وکړو وخت نه لرو یو څو ثانیې نه لرو نه بیخي نه اوکې لس ثانیې وخت لرو لس ثانیې نو چې دی په هغې کې خو چې ما دا خبره شروع کړو نه وخت خلاص شو یاله جان تشکر ستاسو ټول څخه ډېره زیاته مننه سبا خپرونه لیدل مه هېروئ چې ډېره جالبه ده د باز محمد جان سره که ژوند او خیر و نو تل دی افغانستان شپه په خیر افغانستان زنده باد د الله پامان